بغیر له تحقیق به د چا خبره نه منی. اے هغو کسانو چې ایمان را وړی دی، که تاسو ته کوم فاسق یعنی بدکار کس خبر راوړي، نو تاسو خو تحقیق کوئ په دې چې تاسو به یو قوم ته په ناخبرۍ سره تکلیف ورورسوئ، بیا به تاسو په خپلو کړو باندې پښیمانه شئ.